شمخان لور کو شمخان خسړې موږ نه کارونه کړې پټیشن باندې غټو پر اتلې سي رابونه پر اتلې آی نه د نفتی پروګرام ټیکا وو به دی واړو هغه نه به موږ له ګیس روسې پټیشن دا سړکونه نه موجود کړې او ډېر نو سکولې موږ غره خو کارونه موږ کړې چې دا سي او شریف سړي له ټکنو ټیکټ ورکو چې هغه موږ ته دلته وځو زه د ارسنال علاوه په دې مبارک کې کوم سړکونه جوړ شوي دي زموږ مړي دغه دته راځي د پلارانو د مړو خدمت دغه کړی دی اوس به هاشم خان ولې دا واجه دا ده چې هاشم خان د ټولو د غریبانو د مزدورانو ډېر خیال ساتلی دی دا موږ ته معلوم سړی دی صحیح سړی دی ایماندار سړی دی غل نه دی ډاکونه نه غټو غل دی ووټ په هاشم خان له ورکو ځکه چې دا یو غریب تور سړی دی او د غریبانو سره ډېر دغه ساتي نیشنل جان کې دینو دا غي روړ ټوپک ماری دا او په دې چار صدا کې چې کم نیشنلی معمولی و دم وسري وینا هغه بچ دین او ټوپک ځان پسې ګرځي په دې وجره کې دا شم خان وجره کې بنا ټوپک والی نه با کوتاک والی ټول غریبانو سره تعلق ساتي ای پی کے اور جو اوبا محمد اشم خان اور کو پدی ول جو ټول ملک کی کار کړی دی یو کمیټه کی چیئرمین وو سو دکانې جو کلی کمیټه نه پراپرټی جوړ کړیا بل په دې مبارک چې زی دا ټول سړکونه محمد اشم خان سے جوړ کړی دی بل ګیر چا پیره چې کومه پب دی سکول وغیرہ دا شو مسکونو چې دی دا محمد اشم خان سے جوړ کړی دا چې واپس یو غیر دا سلا کې هغه وخت پی کے سترا وا پی کے سترا کې شو مسکونو جوړ شي ټول محمد اشم خان سے جوړ کړی دی من خو بعد اشم خان من سره بل چایس نشته چار صدا کې ځکه چې من وینو دا بل مرګری لس کاله پاتې شو چاله سکړې نه دی او اشم خان صرف د کمیټې واحد یو وړو کې ممبر او هغه چې کم کارونه کړی دا ټول چې راغون کې نو دا نور مخالفین به دغه مرمت هم نه کوي نو اوټ خو دا ځې خبره ده چې دا اجي صاحب سابقه کیریر تاسو وګورئ ک دنیاوی لحاظ سره وي کو پروی لحاظ سره وي نو په دنیاوی لحاظ خو دونه کارونه کړی دي په ایجوکیشن په مت کې دا ترقیاتی په مت کې اخروی کې تاسو غوړئ نه دا تبلیغ مرکز شو بل په سیاسي کیریئر کې به تاسو په دې چار صدر کې داسې اونه وینې چې الحاج پکې وي او هر کال جی او دا روزې میاشت هلته تیری او هر کال چې کوم دی نو هلته اخرې لس ورځې اعتکاف کوي څنګه چې دا دغه وته ملو شو ټیکټ پته ملو شو ټیکټ پته دغه وته ملو شو چې آفتاب احمد خان چیرپو واپسې هلته د ټیکټ کاغذونه دلته فل کو سټامونه وغیرہ هلته اولیګل او هلته فل کړی او هلته د دواګان شوی دي زموږ خو سره هم تنظیمونه هم لګیا دي او ان شاء الله زموږ سره نور هم بھرپور دغه بو سره بری اکثریت سره ان شاء الله د خپل یونین کونسل نه کامیاب وو کدون ټوډې ټیم کې موجود یو د الحاج محمد هاشم خان زکه چرته چې د پی کے 59 دا 2018 کینڈیډیټ هم دی د قومي وطن پارټي د سایډ نرسنګ تاسو او کتل مختلف خلک لګیا دي مختلف خلک رائے تاسو وره دا غوی هم دغه طریقې سره وای جيره محمد هاشم خان خصوصي تور باندې مشرانو دا غوی کوم ذکر کړي د دوی د کارونو د دوی باره کې دا خبره هم ډیره زیاده کیږي چې را کوم ټیم کې چې دوی منسترونو هغه ټیم کې دوی ته خلکو وی چې را هاشم خان صاحب چې د علي ونی شوی په مخبرو کې سړکونه جوړي نن هغه تاسو کته شي هغه سړکونه چې په مخبرو کې جوړ شوی دی واقعي هغه چې څونه फायदा خلکو لورکې نو هغه د 400 عوامو ته پته لګي دغه نه علاوه تاسو دا خبره هم کول غواړم چې څومره دلته 400 کې پارکونه دي دا هم د دوی کارنامې دي هغه هغه خلکو ته امیاد دي او تر اوس چې کوم اوس وخت کې نوجوانان دي هغه په دغه پارکونو کې خپل گیمونه کې او خپل کم دا غوی فارغ وخت هغه ځکه چې اغلته تیری دغه نه علاوه تاسو ډیر بنیادی خبره دا هم کول غواړم د دوی والد صاحب چې دوی ناغوی د 400 واحد تبلیغي مرکز کم چې دلته دوی سره خوا کې نږدې دي دغه د دوی والد صاحب چې دوی دا ډونیټ کړو او د الله د رضا لپاره چې دغه ورکړو دا هم د دوی ډیر لوی د ثواب ذریعہ دا چې کوم دوی ته الله تعالی ورکي او ملاویږي دغه ته دلته موږ سره موجود دي محمد الحاج محمد هاشم خان صاحب دوی سره دغه حوالی سره خبره کوي زیاتره خلک چې دین استاد مبارکه هم دغه را لري چیرې او خصوصي تور باندې مشران چې کوم دي تاسو کارونه ورته یاد دي ایجوکیشن کې تاسو یو ځل چې دین سینیټر پاتې شوی ایم پی ایم منیسټر پاتې شوی دا خلکو ته سم میسج ورکړي ځکه چې تاسو مبارکه چې خصوصي تور باندې مشران ډیر خړای لري بسم الله الرحمن الرحیم زه مشکور یم د دې خلکو چې کوم زما مبارکه خړای لري او یقین دی هني دې نه کله چې کوم اسره لوي شوی دي او اوه کینو دیلم دا غور کوم چې خیر څنګه ما مخ کې ریکارډ پرې خې د ترقیاتی کارونو دا چې با دې ځلم زه کتا سماله مقرره کړ او زمون ته فکرم زه به دا شانتي کارونه کوم او ریکارډ به دا چې جوړوم چې خلک بیا میا ساتي د مانه پس سي څنګه چې تاسو خبره کوي 3,27,000 د پی کے 59 اوټ دی
مخکې چې نو دا تقریبا 1,20,000 او دغه شانتي کې 1,19,17,000 دغه شانتي خو ډېر زیات یونین کونسل سره راغلی دی. بل ټایم ډېر زیات کم دی، تاسو مینج کوئ څنګه ځان څنګه رسوي؟ زه په خپل ګرځم خلکو ته ځان دغه کوم، ما سره زما زامن هم ګرځي، زما ورور هم ګرځي. او بیا غټه خبره دا ده چې زموږ د قومي وطن پارټۍ کوم تنظیم چې دی چې هغه کوم نه یونین کونسل موږ ته میلو شوی دی، شپږ د ارشد عمر زیاد اړخ نه نوې دغه کې حلقه بندو کې او درې بکې د سکندر خان دي، دغه کې ډېر ښه تنظیم دی، دغه کې ډېر خور کران دي، دغه کې ډېر زیات کار شوی دی. او هغه تنظیم والا په خپله لګیا دي، ډور ټو ډور کنوینسینګ هم کوي او خلکو نه لغم غواړي. د ایم سی فور 1,2,3,4 کې زه په خپله لګیم، ډور ټو ډور هم ګرځم، زما دا بچی هم ګرځي، هغه علاقو ته هم ځم. خو هغه وایي چې ته صرف یو ځل موږ ته راشه په حجرو حجرو موږ سره وګرځه چې هغه زه اوسو ګرځېدم هغوی سره. نور زه دلته کې لګیم ډور ټو ډور، دلته کې ایم سی 1,2,3,4 کې کوم او میرا پړانګ کې کوم. ان شاء الله که خیری نتیجه به ډیره خیری ده. خیره دغه سره سره تاسو ته د چوتی پول او د زنګو پول حواله سره خصوصي تور باندې کتون کې تاسو هم کم چې د زنګو پول نوم سره مشهور دی، پېښور روډ باندې چوتی پول نمخ کې دغه پول دی. قومي وطن پارټۍ داړه خچې 3,83,00,000 روپۍ دغه پول لپاره منظور کړی شوی دی. بیا چوتی پول چې دین دا ډبل کولو د پاره چې دین هم پیسې راغلي دي، پغه باندې هم کار روان دی، خو الیکشن د وجه دا کار منځ به دی. حواله سره تاسو سره پلانینګ دی شیرا په دې باندې څو نظر کار شروع شي، ځکه چې دا هم څنګه الیکشن کمیشن دا بین اوچت کی او دا نوی حکومت راشي که خیری ډومبه به موږ دغه که خیری شروع کوو، ځکه چې دا د دې علاقې او د دې عوامو دا ضرورت دی. د 400 پورې غاړه خلک چې کوم دي چاس مکه دي، نو د 400 سیټي نه دا خلک الته ځي او واپس مازیګر کې خپل خپل کورونو ته راځي. چوتی والا چې دی نو دا یو شارټ کټ لار دا چې د 400 هغه عزیز خیلو، میرا خیلو، معروف خیلو، بابړې دغه پړانګو خلک ټول په دغه چوتی پول باندې ځي، پېښور ته یا خپلو پټو ته یا هسپتال ته. نو دغه هم دغوی ډېر ضرورت دی چې څنګه که خیری فنډونه کولو شي او لومبی سٹارٹ دا نوی حکومت والی کا خیر ان شاء اللہ پتہ غیبان بہ مونگ بیا کار شروع کو پٹے کا دار باندے بے زر تا زر سر تو رس صحیح اخیر پختنہ تا سن ڈالر ما مات کلا زرا زما زوین من استاد سو په حجره کې احساس پزی کې ما چرته ټوپک مارو نه لیدل، بدمعشان خلک میونی لیدل، نه داسې غونډگان خلک میونی لیدل. او لکه حالان کې تاسو منسٹر سینیٹر هم پاتې شوی، ایم پی ایم پاتې شوی، په کاری تاسو سره وړل سکیورټی والا ګرځیدل. وجه څه ده؟ زه بخپله د ایمانداري د دیانتداري او د شرافت سیاست کوم. نو ډنډمار سره مې چې د تعلق شته، نو شرابیانو، کبابیانو، نوې بدمعشانو سره دغه شته. زما که تاسو وګورئ په تعلق کې یا په دارې دغه کې سیاست کې چې کوم ما شروع کړی دی، دا تقریبا 99.9% پکې غریبانان دي. وګوره د اجرا کې کله ګوره چې ته موټر والا پکې تاسو نو ګوره، یا موټر سایکل والا خواران دي، او دا ټول غریبانان دي. او د دې ما سره مینه ده، ما دوی سره روزګار له مینه محبت ده. او پاتې شو دغه خلکو سره، دغه خلکو سره ما نه چې ته مخکې تعلق ساتلې نه، بیا ساتم ان شاء الله تعالی د دې شریفانانو او د دې خو خلکو ووټ په مال راځي چې کوم ته مونږ خاموش ووټ وایو، ځکه چې هغوی کړي کې به یو بدماشي او دا نور خلک ټول شریفانان دي. کنه نو په دې علاقو کې چې څومره بدماشان دي دا ډېر کم دي، دا به یا لسی یا به شری. او نور شرفا چې دي ډېر زیات دي، او شرفا مکش کپ نه کوي، او خپل ووټ به ان شاء الله د خیره سره دې ډیوې ته اچي او په ډیوې به استعمالوي. د خیره چې زمونږ د پاټې ډېر ښه تنظیمونه دي. او ما دا وی چې رقم یونین کونسل ما ته شپږ د دغه ارشد خان مرزیانه ملو شوی دی، او درې د سکندر خان، نو دا هغوی خو ډېر ښه اکټیو تنظیمونه دي او ښه اکټیو کار هم کوي، ځکه چې هغوی ته کارونه شوي دي. دویم زمونږ چې کوم بیا دی اړخ ته ایم سی 1,2,3,4 او بیا دا دغه تنظیم دی د میرا پړانګ، دا د دوی دا ډېر خواهش وو او دا به د دوی ډېر اصرارو یاره زمونږ د دې علاقې او زنګ د دې حلقې نه دې سړی ممبر ودرېږي. نو د دوی د خواهش او د دوی د اصرار لپاره د دې تنظیمونو په پر زور دغه مطالبې په وجه باندې ما دا دغه واغشتو او زه کار کوم. او دوی د ما نه زیات په خپله لګیا دي کورونو کې ډور ټو ډور کنوینس هم کوي، که زبیر وګورې نه هغه هلته کې کوي، که دا نور 400 دا ایم سی 1,2,3,4 والا کوي، نو دوی په خپل خپل علاقو کې کوي. او میل لرم چې که خیر ان شاء الله کامیابی بزیں گئی زمانہ زیاد دی پر شوق سرم دی، جذبہ کیم دی، اور زیاد دی پر کی محنت کیم دی. تسلی ور کوم چې سس ستا سو خواہشوں دی، تاسو چا چا سره سو وعده وې کړی دی، دا به که خیر ان شاء الله سر ته رسو الیکشن نه پس. صحیح ډیر زیات مننه محمد الحاج محمد هاشم خان صاحب.
تاسو ته کدون کوی مسنګ چې تاسو د دوی خبرې ورې دي د پی کی 59 نامزد امیدوار دی د قومي وطن پارټي د سایډ نه ډیوا نخدا آفتاب احمد خان شیرپو سکندر حیات خان شیرپو دغه نه علاوه ارشد مرزه او د سره سره شدینو دلتا الحاج محمد هاشم خان صاحب کم او دغه سره عبدالرحمن دا چې دینو دا د قومي وطن پارټي د اړه 400 کې د کاندیدټس دی خصوصي تور باندې د دوی فوکس په دې خبره باندې چې کم غریب خلک کم هغه ورکران خلک چې کم غواړي چې را علاقې کې ترقی وکړي لکه الریډي دوی کارونه تاسو کتې شي بلکې 400 کې چې څومره ډیولپمنټل کارونه کیږي تاسو ورکوټ شن خبر کوم بیا بخلم تاسو نه اجازه ته نیسته کې ګرځیدم او نیسته کې چې کم مشران سره ملاویدم هغه به د دوی خبره کوله چې زمونږ علاقې کې سکولونه شروع شوي دي نو الحاج محمد هاشم خان صاحب راته شروع کړی دي نو دغه شانتي به هر ځای کې په شورګره کې وي په ایم سی اس کې وي مختلف ځینو کې کم ځای کې ایجوکیشن کې کار شوی دی کم ځای کې سینیټیشن کې کار شوی دی هغه د دوی کارنامې دي مې لرم چې تاسو به دغه نه یا ساته ډیوا کم چې د دوی نه خدا په 15 جولای باندې به تاسو په دغه الیکشن کې د دوی څنګه چې تاسو د عوامو رائے وره ده تاسو نه دوی هغه شکریا تاسو وره ده په 15 جولای باندې به تاسو دغه نه یا ساته چې کم ځای کې مې خاډ آباد بریالي وسه لویلا پمانه.